اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوي غم د جدای دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوي غم د جدای دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا د خوندونو ورځې په پتیری دودی د خوندونو ورځې په پتیری دودی د خوندونو ورځې په پتیری دودی د خوند دو نور زیش پی پتیری دو دی زڑنی ولی مثل گئی دے پاک خدایا اختتام د طالب دے پاک خدایا اختتام د طالب دے پاک خدایا سلوی غم د جدای دے پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا د شیخانو هر یو درس برات یاد بی د شیخانو هر یو درس برات یاد بی د شیخانو هر یو درس برات یاد بی د شیخانو هر یو درس برات یاد وی دغه درس د بادشاہی دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوی غم د جدای دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا دا میراث د پیغمبر کړي رڼا غاني دا میراث د پیغمبر کړي رڼا غاني دا میراث د پیغمبر کړي رڼا غاني د میراث د پیغمبر کړي رڼا غاني برکت می د پګړی دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوی غم د جدای دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا د بادشاہ پشانی زال رم طالب یا د بادشاہ پشانی زال رم طالب یا د بادشاہ پشانی زال رم طالب یا د بادشاہ پشان اسرائیل رم طالب یا کمی خوئی د ملنگ گئی دے پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوی غم د جدای دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا زحن پی ل درد غږ کوم لگی آیا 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 دم شعر د شاعر دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا اختتام د طالب دې پاک خدایا سلوی غم د جدای دې پاک خدایا
اختتام د طالب د پاک خدایا اختتام د طالب د پاک خدایا اختتام د طالب د پاک خدایا خدایا دا خوندور نظم په आवाज او کلام د ډی محترم ناتخوان علی رحمان الحنفی د باچا اسلامیک سټوډیو کابل سوات لخوا وړاند بشو. د ناتخوان د رابطې نمبر یاد ساتئ 0332-5573-771 او د سټوډیو نمبر 0345-1920-414. والسلام.